وسم رکه ده لنده فایده قاری حفیظ الله چې د کامی مسلم آباد سیمه هستوګندې تیر شپې سیلابونو یې د کورنۍ نه غړي چې میرمن یو ماشومان پکې شامل دي شهیدان کړي. یو کاله زنانه د پور وتې دویم چې مرا پورشته زمونږ په خپل علاقه څلور پنځه ټول زنانه زمونږ زنانه او ماشومان زمونږ په خپل یو لور دغه شوې ده وسم رکه ده لنده فایده دوه ورېرو نه پیدا شو هغه هم د پنکړي څلور پنځه کسان وسم ورک دي تقریبا نهه کسان دي. کونړی سیند په هغو موانیو وراوښتی چې د سیمې خوندیتاب لپاره د سیند په غاړه جوړې شوې وي. مسلم آباد، میرزا خیل، کامی خاص، ګرداب او یو شمیر نور کلي او په زرګونه جریبه کرنیز ځمکه یې لاندې کړي. کورونه وران کړي دي، اوس په جزوي توګه وران کړي او اوس په مکمل ډول هم وران کړي دي. اکثریت مکه ته ډېر تاوان رسول دي. د دې خلکو ټوله سرمایه همدغه دېکانی ده. صرف همدغه یو غاړې کالو کې واړه خورترک ماشومان همدغه هم صرف را دخکلي دي. سیلابونو د وجې ځمکې لاړې، کورونه لاړ، هر څه د مابین لاړ. تاسو ټول خلک تاسو ګوري راغلي همدغه مکتب کې پراته دي، چاته سرپناهی شته او چاته نشته. د کامې ولسوالۍ د خریجاتو مدیر وایي دغه سیلاب ګڼ شمیر کلي، شاوخوا درې زره جریبه کرنیزه ځمکه او په لسګونه د هستوګنې کورونه لاندې کړي. تقریبا منګه یولس یا دولس قریې چې دي دا د سیلاب لاندې دي، د سیند د اوبو لاندې دي. درې څلور پنځه موسې په شریکه کار کوي چې ایوم یې مشرکی د دې موسو او دلته راغلي په دې مکتبونو کې ګرځي او د دې احوال اخلي او هغه کومه بیړنۍ مرستې دي انشاءالله هغه ورته برابرېږي. د ننګرهار سیندیزي حوزې ریاست د آبیارۍ برخې مسؤلین بیا وایي دوی ټولو هغو هیوادوالو ته خبرداری ورکړی او له ممکنه ګواښونو یې خبر کړي چې د سیند په بستر کې هستوګندي. دوی وایي د سیندونو بسترونه ورځ تر بلې کمیږي او دا لرې نه ده چې په راتلونکي کې د ورته نورو پیښو شاهدان واوسو. متاسفانه وایو چې که چېرته هر څومره خبرتیا هم ورکول کېږي، دوه ورځې درې ورځې بیا هم ولسونه مرسته نه کوي. بیا هماغه تر ګواښ لاندې ساحې چې کوم دي هملته یې ځانونه مېشت کړي، نو همدا لامل ده چې دغه ستونزې او مشکلات رامنځته کېږي. په ټوله کې بیا د ټول ننګرهار ولسونه د یاد سیلاب څخه په امن کې پاتې شوي نه دي. دفاع وزارت په سیلابونو کې د ایثارو افغانانو ژغورلو په موخه ختیځ لپاره چورلکې توظیف کړي چې تر اوسه یې په سلګونه هیوادوال ژغورلي دي.